ستا غږ مې نن درېیمه ورځ ده نه دی اورېدلی ته ومنه چې رنګ مې پیکه شوی زړه مې زنګ دی سا ښه ناست یم په خدایان د پچا له تاخته ښه مودو پس نن وهلی مې هغې دیوال ته څنګ دی ډېر ښکلی بیت یار ژوند تا ته د هغه لوند لیږلي لیک په څېر دی ژوند تا ته ژوند تا ته د هغه لوند لیږلي لیک په څېر دی هسې مې بس مخ د سپینې پاڼې پرې بدرنګ دی دا ستړي اسویلي به مې تمام شي زما بخته یو ورځ خو به دې ماته هم رپام شي زما بخته د ولې سړی دومره ډېر خفا وي بې له تا نه د ولې سړی دومره ډېر بدنام شي زما بخته د زریاد خوږو لیدونکو سلام او مینه قدرمنو دا دی له ځنډ وروسته بیا م راغلي یو تر څو تاسو ته یو ادبي بنډار در وړاندې کوو خوشبختانه په بنډار کې راسره بیا هم همدرد لالا شتون لري دا چې لیدونکو بار بار د ده غوښتنه یې کوله چې همدرد لالا ته ورشئ د ده څخه یو څو تازه تازه شعرونه او خوږې خوږې لنډۍ ریکارډ کړئ نو خوشبختانه همدرد لالا مو را پیدا کړی دی نو ده څخه به تاسو ته ښایسته ښایسته تازه تازه شعرونه او لنډۍ ریکارډ کوو همدرد لالا د زریات په دې خپل پروګرام کې درته بیا ځل لپاره ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی کوو هرکله راشئ قربانیت صاحب د زریاب لیدونکو ته تا ته ټولو لیدونکو ته د زړه د تله مینه قدر درنښتونه سلامونه مې دې ومني او خوښ یم د یو څو لنډۍ دي له هغه وروسته بیا یاد صاحب داسې په ترتیب غزل هم پسې وایو د پاسه دوې جنازې راغلې زما د یار جنازه پیغلې په ماټورینه واه همدرده واه او د هدیرې خواته یې وړم نښه دې راکړه چې عمري په سفر ځم په هدیره راشه زرګره د جلکۍ خاورې شول د غاړې امیلونه قبر مې پاس له مرګه ګوره په اسویلو به مې کفن څیرلی قبر مې پاس له مرګه ګوره په اسویلو به مې کفن څیرلی وینه او یاد صاحب غزل دی وایي چې وجوده هر اندام د غر په ما راړنګ دی وجوده هر اندام د غر په ما راړنګ دی ماښامه یو نیم ډک سګرټ د دې کیسې کالنګ دی ستا غږ مې نن درېیمه ورځ ده نه دی اورېدلی ستا غږ مې نن درېیمه ورځ ده نه دی اورېدلی او ته ومنه چې رنګ مې پیکه شوی زړه مې زنګ دی واه همدرده واه دا بیت بیا م اورو ستا غږ مې نن درېیمه ورځ ده نه دی اورېدلی ته ومنه چې رنګ مې پیکه شوی زړه مې زنګ دی سا ښه ناست یم په خدایان د پچا له تاخته ښه مودو پس نن وهلی مې هغې دیوال ته څنګ دی ډېر ښکلی بیت یار ژوند تا ته د هغه لوند لیږلي لیک په څېر دی ژوند تا ته د هغه لوند لیږلي لیک په څېر دی هسې مې بس مخ د سپینې پاڼې پرې بدرنګ دی یا سرو ګلابونو غرا نشئ د وطن یا سرو ګلابونو غرا نشئ د وطن دا د دې وطن د سرې شاهي د اروا رنګ دی دا بیت بیا م اورو یا سرو ګلابونو غرا نشئ د وطن دا د دې وطن د سرې شاهي د اروا رنګ دی خپل ښه اوس چې ښه پرېمان راوتپي په سر خپل ښه چې اوس ښه پرېمان راوتپي په سر بد مو نیکه کړي ورتړلی چې لنګ دی زبردست بیت یار خپل ښه اوس چې ښه پرېمان راوتپي په سر بد مو نیکه کړي ورتړلی چې لنګ دی یاد صاحب نن لکه د قبر لومړی شپه د منافق نن لکه د قبر لومړی شپه د منافق
زه به څومره تنګ ومه چې ژوند له ګوره ته تنګ واه دی یاره واه څه بیت یار ډېر لیده تا ته د غوساوي مور خیرې دې کوي ما ته ولې ونی وویاړه نو دا ټکی د جنګ دی حد ده یار یا له اسمان کاڼي راوري یا زه اخیستی ستا د مرګ اندېښنو یمه کمیس یې پوس په پړې زوړ شو د بیمورۍ علاج یې نشي مړه بشینه یاره واه یو مې ګل کړی کمیس یې ښایي د بل کمیس د یور غویمان ته جوړومه ډېره لیده ودې لیدم چې ټاس مې دیر که زه په میینو وړکیو دا لوبې وهم یاره ډېره لیده دا شعر مې لیکلی وه رمزوره یاره ارشاد اوري یار سرا ته به د ماته راشه ورنځوره یاره سا د کایناتو د ښکلاو د بیماره واه ما سره لمانه زما سا ډېره کړېږي دا خو نو در واخله خدایه دا خو نه ده ګناهګاره واه ډېره لیده یار ما سره زمانه زما سا ډېره کړېږي دا خو نو در واخله دا خو نه ده ګناهګاره ډېره لیده یار خوند کې چې ملګري در سره وي جیب ته لاس کې نور خو کني ورک شي یا ډالر درهم دینار یاره اوري دا بیت خوند کې چې ملګري در سره وي جیب ته لاس کړي نور خو کني ورک شي یا ډالر درهم دینار واه موږ اوس ته وهلی کتا اوس موږ وهلی یو مونږ اوس ته وهلی که تا اوس موږ وهلی یو ته به هم حیران د ایران وې څه وایې ازاره واه یاره حد ده یار ډېره لیده یار تا اوس موږ وهلی یو که موږ اوس ته وهلی یو ته به هم حیران د ایران وې څه وایې ازاره زبردست یار باید تر دې کچې انسانیت وای تطبیق شوی باید تر دې کچې انسانیت وای تطبیق شوی ژوند د خدای لپاره وای خو نه د خدای له ډاره واه یاره واه یا ملا الله دی بلا نه د ډرول نه کې دا مده د رحم د خدای پرې شوی کفاره یاره حد ده وای نو دا خدا وجه وه ته وې را روانه ما وې که د لمر سترګه لګېږي په هنداره ډېره لیده زبردست او یو سهار په خیر مسیج بیا بل سهار په خیر دا جلکۍ غزل را باندې لیکي دا پنکاره یاره ډېره جار راگ راگ میں قسم دی اوس رستون له جهنم دی نوره خو مې ما وزوروې پروردګاره ډېره لیده ډېر ښایسته و رباب زما په غېږ کې راکوي زه مې د خپل ځوانۍ ویر پکې کومه للای په کاټ کې رنځور پروت دی له خپلو روغو اندامو کرکه راځي نه الله د دا ورې را جوړ کا خلک به وایي بخت دې تور دی یار یمرینا ساری په سره رومال تړلی خدایه یار جوړ کا مانه جوړه کا میانا او چې مینه کې تهمت به اخلې د خلکو خولې به تورې خورې بندوینه ته به پر وګرځه جانانه غم خو به زه کم چې میان در بنده یمه او خوب د آرام محل کې نه دی یاده ګله خوب د آرام محل کې نه دی د غمه خلک په ډیران کوي خوبونه دستا به هله یقین راشي چې نوم د نیم نیم یادوم سلګۍ مې وینه چې یاده که مرکۍ نه وي که شهزاده وي خو پترې شونډې وینه حمزوله یار مې که میړه که ما یې په سر وړي د خویندو پیغورونه چې ډول وهې لښکر ووځي وړکې غدی چې که لښکر د ویړکې څینه مینه مې ته یې ژوند مې ته یې د دار په سر به د ضرور نوم یادومه لعنت زما په بېوسۍ شه له خدای را کړي لالې سترګې اړومه او وطنه وینو یې رنګ راوړل د ستا په دښتو مې کرلي و سرونه په خوله به سپڼ درته ونه کم په زړه کې پټو به ګیلېدنه سوتمه
بخته راویښ شه که ویښېږې بخته راویښ شه که ویښېږې بیړۍ غر کېږدي په تخته وي لوړه یم او دا مې په خوا خوا تېر کې نه وه چې زه ملنګ شم څوک به خیر نه راکوي نه ډېره یار د قبرستان نه مې ګیله ده وړکې خوندې کې رالیږي تش پلنګونه د نغاره اواز دې راغی په زړه شو د نغاره اواز دې راغی په زړه سو راشه وړکه وده کړه کوژدنه واه واه علیا ټینګه غېږه روکه که بیا د پلور لیچې غاړي مو مړ کوي نه او چې تا لرم د ګلو غوټې چې بیا د بل ارمان کم نه مرده یمه پلدی زړه ورته پکار وي د ستمګرو یاري ډېره ګرانه وي نه هغه د ټپه موږ یو ملګری دی سباون وفا او بل عزتګل دوی ډېر لرې مسافر دي نو د ټپه دوی ته وایم چې په زړه مې سرې پلی ولاړې د یار واده کې لکه ډمه ګډېدمه یاد صاحب د یو شعر روغی مخې ته نو دا شعر وایم یایي چې ګاپې یې ګڼې خو زړه به وینې وینې کای کړه ګاپې یې ګڼې خو زړه به وینې وینې کای کړم درد به دومره وکړونجوم زخم به مې سپای کړم نوم به د نیم په زنکدن کې راځي خولې ته ګور به په ځان به تر ځان ډېر خپه مرګای کړم او څه وخت و بېغمه غوړې څڼې ګرځېدمه خدای دې ځواني مرګه که په ژبه دې کوړای کړم هغه غواړم یې ضرور یې غواړم خدایه رایې که چې بېرته بیا ملا شم ځان سړی کړم هغه غواړم یې ضرور یې غواړم خدایه رایې که چې بېرته بیا ملا شم ځان سړی کړم او جار د شم ادکې د کعبې د تلو واس نشته جار د شم ادکې د کعبې د تلو واس نشته تا په تندي ښکال په هومره مینه لکه خدای کړه او شکر چې تا بیا تر ګوته ونیومه یاره شکر چې تا بیا تر ګوته ونیومه یاره او غني د خلکو کیسو ډېر درنه پردای کړم غمه زه پښتون یم د غرور خیال د ستم جار د اندامونه به په بانګو درلوګای کړم ما باندې دستا بلتون دښمن کړل قدرمن دغه انسان شویم که غم په زړه نه رای کړم مننه د رسوایۍ نه ما ویرېږه ما د یارۍ ګوتې پخې درکړې دي نه د قبر کیڼ طرف سورای کړی ډېر مې خوږېږي د پشکوزو پرهرونه ستا د کوژدنې غږ مې واورېد د جنازې غږ ته مې ته غوږ شمه یم وړکیا د رنګه غنم رنګي تورې جامې د لا د بانګو بوټی کړي نه او د نیمه شپو بیداره اوسه تر نیمو شپو بیداره اوسه د زولنو شرنګا چې اورې زه به ومه او زموږ له زړونو وینې څاڅي کته پنجاب کې خلک ډمې ګډوي نه او د پیغلو مالګه د بنډار وه دا نازولې د خدای نه یتیموي نه
ژڼې به ډالې ډالې ګرځي للې استا مرکۍ به سترګې غړوینه. دا څو بیتونه زړه بیتونه دي یا څه مخې ته راغلل وایي چې جنان زما د وجود بل نوم دی بس دومره پارک دی چاته چې دوه ښکارو د خپلو سترګو غم د وخوري او لکه ماشوم غوندې زه هم هره خبره منم چې پرېږدوای مې شي بس ټیک ده خو قسم د وخوري. یا څه تمه ده تاسو هم خوند اخیستی وي او لیدونکو په دې هیله چې تاسو هم ترې خوند واخلئ او ټولو لیدونکو ملګرو ته د ښه صحت په تمه یو په دې هیله چې خوند هم ترې اخیستی او تر پای هم دا ویډیو را سره کتلې وي. ډېره مننه. ډېر خوند یې وکړم درسره. ډېر خوند یې وکړ. یا څه ما د تا نه خوند واخیست او له ملګرو نه مې خوند واخیست. تاسو څخه ما خوند واخیست. ډېره مننه. ګران خوند اخیستی. د زریات خوږو لیدونکو دا و د همدرد له لاسه یو کوچنی شانتې بنډار تر بل دغسې بنډاره ما یاد کمره کې راسره عصمت بچا ته اجازه راکړئ. ښې چاره. سلام علیکم.